د کابل نیوز درنو لیدونکو سلام. په دې لږ د اختر ورځ په مو په خیر تیریږي. په دې خبرونه کې په تیر 15 کلونو کې د ملي والی حکومت په اقتصادي لاسته راوړنو بحث لرو. حکومت د لارې چې په دې موده کې د اقتصاد او سوداګرۍ برخه کې خیل لاسته راوړنې لري. دوی د ټاپي پروژه، چابهار، د لاجوردو لار، هوایي دهلیزونه د دغه لاسته راوړنو خې بیلګې ګڼي، خو خلک وایي چې په تیرو 15 کلونو کې اقتصاد لا ضعیف شوی او د هیواد له نیمو ډیر وګړي د فقر تر کرښې لاندې ژوند کوي. نننی ډیالوګ کې په همدې موضوع بحث لرو. په دې بحث کې راسره د پوهنتون استاد ښاغلی قیس محمدي میلمه دی. محمدي صاحب، ستړي مشه، ستاسو اختر دیم خیری. سلامت اوسئ. د ملي والی حکومت په ټوله کې کراشو د اقتصاد د برخې او د سوداګرۍ د برخې لاسته راوړنو ته 15 کالونه پای ته ورسېدل. قانوني موده په همدې میاشتې د جوزا په لومړۍ پای ته رسېده. دوی وایي چې له لاسته راوړنو ډک کلونه وو ده، او څنګه چې دوی د کمپاین په مهال یې د حکومت په لومړیو کې ژمنې کړې وي، وایي ډېرې عملي شوي یا ژمنو ته رسېدلي. څنګه ارسوي تاسو دغه 15 کلونه د هیواد د اقتصاد لپاره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه به اول د دوی په لاسته راوړنو بحث کوم، بیا وروسته لاړ شم چې کوم ځای کې کمزورتیاوې موجودې دي. سره د دې چې 2014 کال نه وروسته د افغانستان اقتصاد په داسې یو حالت کې پریښودل شو چې باید اقتصادي وضع ډیره زیاته خرابه شوی وای، ځکه چې د هغې نه مخکې د افغانستان اقتصاد د خارجي کومکونو پر اساس باندې استوارو، او د کومکونو د حد نه زیات افغانستان ته راتلل، نو یو شکېدلی اقتصاد افغانستان ته پاتې شو. خصوصا کله چې د دې کومکونو کچا په ډېره لوړه توګه باندې راټیټه شوله، او د بلې خوانه په افغانستان کې خارجي دفترونه بند شول، پروژې بندې شولې، او د بیکاری کچه یې دفتر ډېره زیاته لوړه کړه. دغین روسته که تاسو د افغانستان اقتصاد ته په 2015 او 2014 کلونو کې وګورئ، د 2014 کال لا سره دلته اقتصادي رشد منفي حالت ته لاړ. په همدغه توګه باندې د حکومت اوای ډیر زیات ښکته شول، د بیکاری کچه ډیره زیاته لوړه شوه، د فقر کچه لوړه شوله، او په عمومي توګه باندې بازارونه او مارکیټونه په افغانستان کې ښکته لاړ. ول دغین روسته د افغانستان اقتصاد سره د دې چې بهرنیو کومکونو ته وابسته پاتې دی، یو څه لاسته راوړنې د ویلو وړ دي. مثلا په افغانستان کې اقتصادي رشد د 2014 نه راپه دې خوا د منفي 1% نه نن تقریبا 2.5 تر 3% پورې رسیدلی دی. د حکومت عواید هر کال د 10% نه پورته زیاتوالی ښودلی دی، او په متواتره توګه دا مخ په زیاتېدو باندې ول. د بلې خوانه بدیل اقتصادي لارې پیدا شولې، او دغه لارو نه تر یو حد پورې استفاده وشوله. د دې په څنګ کې د افغانستان وارداتي وابستګي د یو هیواد د هغه کنټرول نه وتله. اوس څو هیوادونه دلته موږ صادرات لري، او موږ ورسره مارکیټونه لرو. په همدغه توګه باندې د صادراتو په برخه کې افغانستان ښې لاسته راوړنې ولرلې، او خصوصا په دغه تیر کال کې د افغانستان صادرات د 600 میلیونه ډالر په ځای 1 میلیارډ ته تقریبا رسیدلي. دا لاسته راوړنې دي، خو د دې ترڅنګ مشکلات هم موجود دي. مثلا د ټاپي پروژه چې ویل کېدله ګواکې په 2013 او بیا 2014 او بیا 2019 کې د تکمیل شي، متاسفانه په افغانستان کې لا تر اوسه عملي کارونه نه دي شروع شي. په همدې طریقه باندې چې چابهار بندر باندې ډېر زیات حساب کېده چې باید د افغانستان وابستګي نه راخلاص کی، متاسفانه چې دا کارونه شو، او تر ننه پورې هم چابهار نه منظمه توګه استفاده نه کیږي. یا مثلا د چین د لارې نه چې چین سره لار خلاص شول، لا تر اوسه پورې هغه په فعاله توګه باندې فعالیت نه کوي، اگر چې کله کله په باندې موټرونه تګ را تک کوي، ولې منظمه توګه باندې نه ده فعاله. هوایی لارې پرانستل شولې، ولې متاسفانه په دې اواخرو کې د پاکستان سره مشکلات پیدا شول، او افغانستان نن هند ته صادرات نشي کولای. نو دا هغه مشکلات دي سره د بیکاری د کچې لوړېدو او د فقر د کچې لوړېدو چې لا تر اوسه پورې هم افغانان پکې مشکلات لري، او د حکومت د ضعفونو په صفت باندې یادول شي. کراش واغ لاسته راوړنې چې تاسو یادې کړې، د بدیلې لارې تاسو ویلې، د لاجوردو، د
چابهار بندر یا د چین سره د ورګاډي د خط چې هغه هم د فعالیت بیرته غورځیدلی دا پروژې ویل کېږي چې له پخوانه کار پې د پخواني حکومت نه کار پې لګیا او یوازې په دغه حکومت کې افتتاح شوې هماغه عملي کارونه تر اوسه پورې پې نه دي شروع شوي. دا موږ تاسو یو متل لرو چې چا کار خلاص کړي نو کار هغه کړي، نو ځکه زه فکر کوم په ډېرو پروژو باندې د ډېر پخوانه کار کوي. مثلا که تاسو ټاپي پروژې ته وګورئ، آیندې نونه ساعته اتیا نه را په دې خوا دا مفکوره موجوده وله چې په دې باندې د کار وشي. یا مثلا د کاسا دیارلس سوه موضوع ته وګورئ چې دې نه مخکې کاسا زر وله، بیا کاسا شپږ سوه وله، نو دې نه آیندې دوه زرمو کلونو نه را په دې خوا هغه وخت چې په پاکستان او هند کې د انرژي د کمبود موضوع رامنځته شوله، په دې باندې فکر روان دی. دا مفکورې د پخوانه را روان دي، ولې مهمه دا ده چې په کومه دوره کې او څوک په دې باندې عملي کارونه شروع کوي. دغه څو ورځې مخکې د لاجوردو په لار باندې تقریبا دولس دیارلس دانې موټرې راغللې، ولې زه بیا هم دا یادونه کوم چې سره د دې چې دغه فعلي حکومت نشي کولی د دغه لاسته راوړنو ټول کریډیټ ځان ته واخلي، ولې دوی هغه وخت دا کولای شي چې دې لارونه په فعالانه توګه باندې استفاده وشي. موږ په فعالانه ډول باندې نه د چابهار نه استفاده کوو، نه د لاجوردو نه استفاده کوو، او نه هم د چین د ریل پټلۍ او د ریل لار نه استفاده کوو. ولې که د دغه فعالیتونو او د دغو لارو استفاده زیاته کړلی شو، بیا کولای شو چې موږ دا کریډیټ فعلي حکومت ته ورکړو. د دې په څنګ کې د دغه لارو نه استفاده هم دې پورې اړه لري چې موږ څومره صادرات نورو هیوادونو ته لرو او د هغوی نه څومره واردات لرو. که موږ په کافي به اندازه باندې د وارداتو په مقابل کې صادراتو نه شو کړلی، نو دا ډېره مشکله ده چې زموږ تاجر دی د یوه طرف کراپ ځان باندې اضافه ومني او بیا د بل کرافت کرایه هم ورکړي. اوس مثلا که په کراچۍ بندر باندې جنس راځي، نو که د افغانستان صادرات په هغې لاره بیرته چین ته نه ځي، د نورو هیوادونو صادرات په هغې لاره باندې ځي، نو د کښتۍ بیرته تک کرایه په تاجر نه لویږي. ولې دغه لارې چې موږ د دې بنسټ ایښودونکي یو، موږ د دې پرانیستونکي یو، دلته بیا ټوله کرایه په افغانانو چرچیږي، بیا نو د وارداتو لوړه ډېره زیاته پیږي. چې دې ته توجه ضرور ده، او دا په هغه صورت کې کیدای شي چې موږ نور هیوادونه دې کې شامل کړو او د دې نورو هیوادونو اجناس بیرته په صادراتو کې چین ته ترینه استفاده کړو. د ملي یووالي حکومت د پایل ژمنې به ستاسو یادې وي، خلکو سره یې دسترخوان کې د تغییر هغه غټه ژمنه یوه همدا وه چې دوه میلیونه پورې بوختیاوې وي، کاري فرصتونه و. څومره دغه ژمنې په ځای شوې؟ د فقر کچه ویل کېږي چې اوس شپږ پنځوس سلنې ته رسېدلې د هېواد کې، ډالرو ته که راشي هغه پایل کې پنځوسو څو پنځوس شاوخوا وي، اوس اتیاو ته تقریبا رسېدلې. په کور دننه د سترو اقتصادي پروژو کومه بېلګه موږ او تاسو که راته ووایې، یا د پانګونې دپاره، د پانګونې د جلب دپاره څومره کارونه وشو؟ انتقاد دا دی چې په دې موده کې صنعتي پارکونو کې ډېرې هغه کارخانې چې پخوا یې فعالیت لروده هغه هم وتړل شوې، او په زرګونو نور هېوادوال بېکاره شو. په دې موده په تېرو څو کلونو کې یو تعداد عوامل او شاخصونه دي چې دې لږ څه رشد کړی ده. مثلا که تاسو د خلکو د تحصیل کچې ته وګورئ، لوړه شوې ده، او په افغانستان کې نن عالي تحصیلات ډېر ښه روان دي. په همدغه توګه باندې صحي خدماتو ته لاسرسی په ټول افغانستان کې زیات شوی دی، او په همدغه توګه باندې د ماشومانو د مرګ او میر کچه راټیټه شوې ده، سره د دې چې دغه کچې پخوا ډېرې زیاتې وې. ولې د دې په مقابل کې موږ نور مشکلات لرو؟ مثلا د فقر کچې موضوع یاده شوله، د زیست محیط خرابوالي موضوع کولای شم یاده کړم. په همدې توګه باندې د یو تعداد ولایتونو د امنیت خرابیدل دغسې یو ډېره مهمه موضوع ده، او د اقتصادي فکتورونو له نظره د افغانستان د خلکو په دسترخوان کې تغییر راغلی دی، ولې متاسفانه منفي دی دا تغییر. یعنی کله چې د بیکارۍ کچه په یوه هیواد کې لوړیږي، کله چې د فقر کچه لوړیږي، نو مشخصه ده چې خلک به ښه وضعیت نه لري او د دوی اقتصادي وضع به نور هم خرابیږي. په همدغه شکل باندې د ملي وحدت حکومت یادونه کړې وله چې تقریبا یو یا دوه میلیونه نوي فرصتي کارونه به جوړیږي، ولې متاسفانه چې د دغه کارونو فرصت خو بیخي جوړ نه شوله، د بیکارۍ کچه نوره هم لوړه شوله.
اما ز فکر کوم چې پدې کې نه تنها دا چې د حکومت کمزورتیا وشته بلکې د افغانستان د کار مارکیټ مشکلات هم پکې دي. اوس د هر چی شي د پاره زنه شم کولای ټوله ملامتي په حکومت واچوم. دلته طالبان شته دي چې خو فعالانه جنگ کوي او دلته داعش ډله شته ده چې هغوی فعالانه تخریبات کوي. همدغسې نورې ډلې هم انتقاد همدا دی چې دغه حقایق په پام کې نه ونیول شوي، باید طالبان نوي نه دي راپیدا شوي، یا داعش ډله نوي نه ده راغلي، یا دا نور فکټورونه چې تاسو یادوئ دا ټول موجود وو. او د خلکو اول نه شک په همدې و چې دغه ټولو ستونزو سره کومې ژمنې چې شوي هغه ممکن نه دي چې عملي شي. واقعا اقتصاددانان او کله سیاسیون د سیاسیونو دا ډېر تمایل دی چې هغوی کله د آینده دپاره وړاندوینه کوي نو هغوی ایډال شرایط په ذهن کې ساتي، او ایډال شرایط به دا ول چې په افغانستان کې به طالبان سوله وکړي، داعش ډله به موجوده نه وي، وضعیت به ښه وي، نو هغې نه وروسته به دا کارونه وشي. خو دا د سیاسیونو تمایل دې ته ځکه دی چې سیاسیون غواړي آینده خوشبینانه وړاندوینه ورته وکړي. حال دا چې اقتصاددانان بیا دا فکتورونه په نظر کې نیسي، وایي چې نه دغه کارونه امکان نه لري، نو دا د هغه وخت د سیاست او د سیاسي رقابتونو تقاضا وه کیدای شي. نو دې دپاره دغسې وړاندوینه شوې وي، ولې دا عملي وړاندوینه نه وي. حتی نن که یو رئیس جمهور راځي او په کټ ماینونو کې ماته وایي چې زه 1 میلیون خو ډېر زیات ویل، وایي چې زه 500,000 وظیفې جوړوم، یا 15 لکه وایي چې زه د فقر کچه راولم 80% 30% ته، یا وایي چې د بیکارۍ کچه را لښکته کوم، یا وایي د حکومت وایي ډېر زیات زیاتوم، نو د یو اقتصاد پوه په صفت زه دا خبره نه منم ورسره. دا باید چې کله ماته اقتصادي اجنډا خپله وړاندې کوي، دې سره منظم پلانونه هم خپل وایي. یو خو خوشبینانه اهداف دي، دا خو زه منن ویلی سم چې ولا زه به تاسو ته 3 میلیونه کاري فرصتونه جوړ کړم، ولې مهمه دا ده چې پلانونه څه شی دي، په کومه طریقه دا کارونه پې کیږي. د بلې خوانه په دغه حکومت کې چې تصمیم لروده دا کارونه وکړي، دغه فرصت او دغه ظرفیت نه موجود چې دوی دا موضوع هم دلته راځي راګرځي چې ولې دوی ونه توانې د چا غشمنې دوی کړې وي هغه عملي نه کړې، یا پلانونه ورته نه وو، دوی ژمنې کړې وي پلانونه یې نه لرود، که دوی په خپلو کې د حکومت مشران د حکومت په ویش باندې او د څوکیو په ویش او د واک په ویش سره بوخ شو تر اخره پورې دا فرصت تر لاسه نه کړ. زه فکر کوم دا موضوع به سیاسیون ښه ځواب ورته ورکړي چې د حکومت پر اساس کې څه مشکلات موجود ول، او ولې دا باعث د دې شو چې د افغانستان حکومت کې د ظرفیتونه کدرونه او پوی خلک کارونه کوي او بیا د پروژې د ناموفقه سي. که کدرونه واقعا راغلی وای د حکومت ساختار او تشکیل ته، که دلته پوی خلک او آگاه خلک راغلی وای، حتی په وزارتونو کې تاسو وګورئ ډیری داسې وزارتونه دي چې یو کال وزیر راځي کینی فعالیت کوي مګم لاسته راوړنې نه لري. وزیر ځي پارلمان ته، هلته ډبول خوري وهل خوري. وزیر ځي کابینې ته، هلته د خپل د هغه راپورې چې لیکلی دفاع ترینه نه شي کولی. نو کله چې دغه کم ظرفیتي موجوده دي، مشخصه ده چې یو پلان نشي تطبیقېدلی. اصلا پلان چې جوړیږي د همدې دپاره دی چې دا د په ظرفیت باندې تطبیق شي. نو د ظرفیتونو نه موجودیت دا موضوع شته دی، او دلیل هم سیاستمدارانو ښه تحلیل کړی دی چې د حکومت دوه سره والی و، دوه سره وله، او څوک یې مني او څوک یې نه مني، زه دا منم هغه منم، څوک یې تقسیموي څوک یې نه تقسیموي، دا مشکلات راځي. ولې په عمومي توګه باندې زه فکر کوم چې د دې تر څنګ رسنۍ او خلک دوه هم د نور فکتورونه چې دلته دوی کولای شي دغه اهداف د تطبیق اړخ ته ورسوي. مثلا رسنۍ د خپل دغه مسؤلیت اجرا کې دی همیشه دپاره چې د حکومتونو ښه کارونه د وستایي، او چې کله دوی ژمنې نه پوره کوي یا غلط کارونه کوي، نو د دې لکه پارلمان غوندې د انتقاد ورته وکړي. دا د همدې دپاره ده، ولې متاسفانه په افغانستان کې رسنۍ معمولا داسې دي چې د حکومت کارونه خو نستایي، هغه باندې پټستر گئی خدا، هغه خو بيخي پټکړی دي، ولې چې کله بد کارونه کیږي هغه دومره زیاتې دومره لویي چې په جامعه کې نور رواني مشکلات ایجاد کوي. په دې د دې کې چې خلک دومره وحشت زده شي چې ګواکې وضعیت بيخي خراب دی، نو زه یې پریک دی. تاسو وګورئ دی وو ولایت په سقوط سره په سبب باندې زرهاو کسه دي تعمده ول چې کډو کې د افغانستان نه چولا به سقوط وکړي. ولدا د منګ درې کال دونیم کال په ونتیر شو لا تر سم دلته سره ناستیو.
نو رسنې د خپل اصلي او اساسي دنده په ځای ورسېږي. د بلې خوانه د افغانستان خلکو هم دلته مسؤلیت دی. دا صرف دا نه ده چې موږ رای ورکړله او زه ته خلاص شولو، رای هم ورکړله، اوس به د حکومت سره کار کوي چې هغوی په دغه اهدافو کې موافقه شي په آخر کې. اوس تاسو وګورئ، زه کله کله د استخدام کوونکو سره کینم، خبرې کوم، هغوی وایي ما ته خلک راځي او زم دیو چا په صفت چې دغه استخدام کوم دا تاییدوم، ما ته نفر راځي، زه ورته یم ته یو ایمیل ما ته ولیکه، هغه ایمیل نشي لیکلی، هغه پوهه نه لري، هغه ظرفیت نه لري. په دې باندې باید پوهنتونونه کار وکړي تر څو په افغانستان کې کاري فرصتونه خلکو ته جوړ شي او بیا دوی وکولی شي کار. تاسو د رسنیو د خلکو د ملاتړ یادونه وکړه، د دوی دواړه خپل انتقادات او نیوکې او عوامل لري چې ولې دغه همکاري نه زړی سوړ دی، ولې دغه همکاري نه کوي. دوی وایي چې کومې ژمنې ورسره شوي وي، هغه ژمنې نه دي عملي شوي. حکومت هم د دې په ځای چې خپلې نیمګړتیاوې او خپلې کمکارۍ ومني، اوس هم دا لري چې بریالي دي او کومې ژمنې چې کړي تر ډیره عملي کړي دي. څنګه کیدای شي په دغسې یو مورد کې د خلک له حکومت سره چې خپله کمکاري نه مني، خپلې کړې ژمنې نه مني، چې هغې کې پاتې راغلي دي، همکاري ورسره وکړي؟ فکر کوم چې دا خو د یو دیموکراتیک نظام خوالی دی. په هر نظام کې داسې خلک شته دي چې هغوی به طرفداري د حکومت د فعالیتونو نه کوي، او داسې خلک به وي چې هغوی به پې باندې انتقاد کوي او دغه فعالیتونه نه مني. د همدغه دپاره خو اپوزیسیونونه جوړېږي او اپوزیشن راځي په اپوزیشن باندې انتقادات کوي چې تاسو دا کارونه ښه نه دي. دا یې خوالی دی، او دا هم تر یو حده پورې سمه خبر ده چې د افغانستان ملت سره وعدې شوې وې، وعدې هلته ونه رسېدلې. ولیکله هم چې سیاست مداران دغه سي وعده کوي، نو لازم ده چې پوهان په دې باندې نظر ورکړي چې آیا دغه وعده د قبول وړ دي کنه دي، او آیا خلک د دې تمه ولري چې دا وعده د تطبیق شي کنه شي. د افغانستان اکثریت نفوس بي سواد دي، نه پیږي، نو ځکه کېدای شي چې سیاست مداران ډیر په اسانه د خلک وغولي. چاته چې وایي 1,000,000 وظیفه درکو، نو هغه مشخصه ده چې ټول غولي په خبره باندې. ولیکه اقتصاددانان سره بحث شي، بیا غوی حقیقت وایي چې نه، دا کار امکان نه لري کې د دې لپاره کومه برنامه موجوده دي نو وړاندې شي. نو ځکه فکر کوم د جامعې او د حکومت ترمنځ دا فاصله چې رامنځته شوې ده، د خلکو حق دی چې دغه رامنځته شي. ولې د دې مطلب دا نه دی چې کله ما د ملت په صفت ولید چې حکومت خپل کار نه کوي، نو زه د حکومت نه فاصله واخلم، زه دې پرېږدم، زه دې ترې نظر سوړی شم، او زه دې بیا اقدامات نه کوم. دا زما مسؤلیت دی چې د 15 کالو لپاره زه د دې حکومت لارې چارې او کارونه په صحیح مسیر باندې انتقال کړم. نو دلته بیا د خلکو، د رسنیو، د پوهانو، علماو دا مسؤلیت دی چې حکومت سره همکاري وکړي، یا د انتقاد کولو له طریقې نه، یا هم په عملا دخیل کېدو سره چې په تصامیمو کې دوی دخیل شي تر څو دغه فعالیتونه او اهداف چې ویل شوي دي سیاستمداران لاسته راوړي. بل موضوع چې یادوم هغه دا ده چې په ټولو هیوادونو کې سیاستمداران چې کله راځي، نو خلکو ته غوړې او خوږې وعده ورکوي. دا د سیاستمدارانو کار ده. زه د افغانستان خلکو ته دا نن وایم چې موږ د پس لدین په دې ونه غولېږو، ولې دغه لاسته راوړنې بیا وروسته لاسته نه راځي، دغه اهداف چې دوی اعلانوي دا لاسته نه راځي. دا د امریکا نه نیولې تر کانګو پورې چې فقیرترین هیواد دی، په ټولو کې همدغه شرایط دي. کراشو، تاسو د صادراتو برخه کې یادونه وکړه چې ډیر شوي دي، او د عوایدو موبایل چې ډیر شوي دي، د دې ترڅنګ د پانګونې د جلب په اړه توضیحات ورکوي چې څنګه او په دې تیرو 15 کلونو کې، یا د ترانزیت برخه کې کومه د سکار شوی چې هغه دې په یادولو باندې ورتي؟ زه فکر کوم چې په دغه درې برخو کې صادراتو کې د افغانستان فعلي حکومت ډېر ښې لاسته راوړنې لري، او دا د ستاینې وړ دي، دا باید وستایل شي. ځکه چې تاسو پام وکړئ په تیرو 1500 کلونو نه، په لسو اولی کلونو کې د افغانستان صادرات د 500,000,000 شاوخوا پاتې ول، ولې نن د هغې کچې دوه چندې ته رسېدلې دي. په همدغه شکل د حکومت عواید نن 2,000,000,000 ته رسېږي، چې یو وخت دا تقریبا 80,000,000 افغانۍ یا 1.2 میلیارده ډالر ول. په همدغه شکل د افغانستان عمده صنایع نن ورو ورو په بند کار کیږي چې دا د ګواکې په پخو ودرېږي. مثلا د اوسپنې د ذوب صنایع د یو مملکت
د د د زمری فر یو خصوصیت لري. ډیره هوادونه د وسپنې فابریکې ته د زمری نوم ورکړي، دا ټایګر دی د یو هواد. نو کله چې دغه صنایع را جوړ شي، بیا د اقتصاد خپر پرمختګ کولای شي، خ ګامونه او خ خیزونه وهلی شي. نو دا یو لوی راستراونه نه چې نن په افغانستان کې شته دی. خو بیا یادونه کوم چې د حفظ د پاره د ډیر زیات کار وشي، د دې د محافظت د پاره د ډیر کار وشي، دوی د لاخه کېدو د پاره د کار وشي. مګم د دې په شاوخوا کې په تولیدي صنایعو کې لا تر اوسه پورې لاسته راوړنې زموږ کمې دي، ځکه چې یو تعداد زیاتې فابریکې د کاره ولوېدلې. په هرات کې فابریکې غیر فعاله شولې، همدغسې د وارداتو مخه ونیول شوله. کله کله د مالیې وزارت نه دا پوښتنه کېږي چې ګواکې دغه جنس د افغانستان ته نه راځي، ځتي موږ تولیدات لرو. بیا د مالیې وزارت دا ادعا وکړي چې ولا زموږ عواید کمیږي. نو دا درسته نه ده، دا صحیح خبر نه ده. باید د مالیې وزارت او د ګمرکونو عواید پر دې مقدم نه وي چې داخلي صنایع د متضرره شي، بلکې موږ ته داخلي صنایع ډېرې مهمې دي نسبت د دې نه چې یو څه عواید موږ د لاسه ورکوو. که دغه پالیسیانو ته په عمومي توګه باندې پاملرنه وشي، نو زه فکر کوم چې شاید لاسته راوړنې لا ډېرې شي. او دا چې روان کال کې موږ او تاسو د کال د روسیې انتخابات را روان دي، د سولې پروسه هم یو څه ګونګه ده، خلک ورته ایله من دي، اما ښکاري نه نتیجې. څنګه ارزوئ راتلونکي د تر راتلونکي انتخابات پورې به د هیواد وضعیت بالخصوص امنیتي او اقتصادي وضعیت څنګه شي ستاسو؟ زه فکر کوم چې دغه حاکم فعلي وضعیت به ادامه عمومي او دا به روانه وي. فکر کوم چې انتخابات به برگزار شي، ولې د صلح خبرې به همدغسې ګونګې چې اوس روانې دي همداسې، ځکه چې د دواړو اړخونو ترمنځ ډیر زیات تفاوت دی. طالبان په یو ډیر فکر بل اهدافو ته روان دي، او حکومت دلته په یو ډیر بل فکر باندې کار کوي. نو دا فاصله را لنډېدل او کمیدل ډیر مشکل کار دی، ګران دی، د دې امکانات نشته دي. ولې فعلي جاري وضعیت به ادامه پیدا کړي، او کېدای شي چې د انتخاباتو په شاوخوا کې وضعیت په اقتصاد به اغېزې څنګه وي دغه مجهول حالات او د انتخاباتو؟ زه فکر کوم چې انتخابات معمولا که زی د ورانۍ په طرف باندې، د دوباره انتخاباتو کولو په طرف باندې، او باعث د دې کېږي چې د دوه ټیمونو ترمنځ لانجې او شخړې رامنځته شي، نو بیا تاثیرات ډېر زیات منفي دي، لکه څنګه چې 2014 مو کلو کې. مننه ډېره زیاته چې راغلې. پاسته سلام. مننه، سلام درنو لیدونکو، له تاسو مننه چې تر دې دمه له موږ سره.